أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. سورة الزمر مكي سورة دي په ترتیب د مصحف کې 39 نمبر دی او په ترتیب د نزول کې 69 نمبر دی. یو کب شپیتم د سورې سبا د پس نازل شوی دی. د دې ربط د مخکېني سورت سره ده دا دی چې اکثر مضامین د سورې زمر مشتمل دي په توحید باندې، څنګه چې اکثر مضامین د سورې سواد مشتمل دي په رسالت باندې، او د توحید او د رسالت په منځ کې چکم مناسبت دے نو واضح دے. دا یو مؤثره خطبه ده سوره الزبر، چې دا د مکې د تشدد نه ډکه چکم فضا وه، د سختو د تکلیفونو نه ډکه په دې کې نازل شوې وه. مخاطب په دې کې کفار د قریشو دي، د قریش مخاطب دي. د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د دعوت اصل مقصود بندگی ده، بندگی وکی ده الله. او دویم بده که دا خبر چه که دی بندگی ده پردازمه که تنگ شوی نو تاسو بلزه تا هجرت وکی بلزمه که تلار شی، لیکن بندگی مپرده. تنزیل الكتاب من الله العزیز الحکیم. تنزیل ده دی کتاب ده الله ده طرف نده چه عزیز و حکیم ده. انا انزلنا الیک الكتاب، بیشکا نازل کرده ده منگ تا تا کتاب قرآن کریم بالحق پا حق. فاعبد اللہ ند اللہ بندگیو کا مخلص اللہ الدین، پر اس حال کی چھ خالص کون کے داغد پارا عبادت طاعت. اللہ خبردار للہ الدین الخالص، دا اللہ دا پارا دین خالص دے. دی دین خالص مطلب دا دے، اسو مطلب انہوں مپسرینو بیان کری دے طول مراد دی. اللہ للہ الدین الخالص یعنی اللہ تبارک و تعالی عبادت نہ قبل ہی مگر مخلصان عبادت قبل ہی، مخلصان عبادت قبل ہی. او یاد ساتا چھے خالص عبادت او خالص دین دا اللہ حق دے دا مانم دا خالص دین، یعنی خالص عبادت دا بل چاپ کے سبر خنی دا اللہ حق دے. او یاد آ چھے خبردار دین خالص دا اللہ حق دے. کم تعبیر چھتا سو کوئی مطلب یہ راضی، یعنی خلق خبر شئی دین دا اللہ بالکل صفا ستر دے، خالص دے دا شرک نا و دا ریا نا. او چھپا کم عبادت کی ریا دا شرک دے نور سمیلہ و شوی دی نو آغا دا اللہ عبادت نشکے دے، اللہ با آغا عبادت قبلی چھا آغا خالص دا آغا دا رضا دا پاروشی. واللزین اتخذو من دونہی، آغا خلق چی جوڑی سوا دا اللہ نا اولیاء، نور سرپرستان جوڑی، نور دوستان کارسازان. او بیا وی ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا، وی دیو موږ دیو عبادت نکو مگر د دې لپاره چې موږ دیو نزدې کی الله ته نزدې کته. ليقربونا الى الله زلفا، زلفا دلته څه واقع شوی دی؟ مفعول مطلق من غیر لفظه. إلا ليقربونا إلى الله زلفا إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. دلت داخلك مشركان دي، مشركات دي. أو ديو دخلوا بوتان وبارك جوتوه ليش تاسو هذه عبادة ولي كوي. وما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفا، چون موږ الله ته نږدې کي، د الله ته نږدې کي دي سره لپاره غوښته بیا دي مشرکان بت پرست دي. او دلته وایي د خپلو بتانو په باره کې چې دا موږ د دې لپاره جوړ کړي دي چې موږ الله ته نږدې کي، نو الله ته نږدې کت څنګه د الله نه دوی انکار کوو، د هرې خبرې نه انکار کوو، نو قرب یې څنګه غوښته؟ وګورئ ورته سوچ ورته وکړئ. دیو آخرت نه مني،
اخرت نه مني نو الله ته نزدېکت دا ذریعه د څه لپاره لټوي؟ ډېر اسانه غوندې جواب دی، خو که تاسو پرې غور کړه، غور په دې سوال چاته کړی دی؟ ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا. مشرکان دي والله ته د نزدېکت وسیله غواړي، نه نه ټیک ده، خو لکه الله ته د نزدېکت ذریعه خو ګوري که نه؟ دا نزدېکت ذریعه د څه لپاره ګوري؟ اخرت خو دې ونه مني جی، د دنیا د فایدو دپاره. دلته همدا یوه چې اخرت خو دې ونه انکار کوي، د دنیا د کارونو د مسلو د حل دپاره. چې څنګه ګوره په سمندر ته چې به لاړل، هلته به یې چغه وهله که نه، چې الله کشتۍ دې بچ کړي، دعاګانې نو دې الله ته مونږ دا بوتان نږدې کوي، نو بیا زموږ دعاګانې اوري. دا دې عقیده وه. ان الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون، يعني توحيد يعني امور الدين. ان الله لا يهدي من هو كاذب، يعني دروغجني. دروغجن سوق ده سوق چې الله د پاره شريك وګرځي، دنه غټ دروغجن بل نشته ده. كفار چا نه شکرې. لو اراد الله ان يتخذ ولدا، کچرت الله غختل ولد جوړول اولاد ځان د پاره جوړول. لاستفا مما يخلق ما يشاء، نو خامخا خوښ کړی به ځان دپاره د هغه څه نه چې پیدا کړي دي، هغه څه چې خوښوي. د دې نه بغیر سبحانه څومره پاک دی الله، د هغه څه نه چې هغه سره مناسب نه دي. هو الله الواحد القهار، خلق السماوات والارض بالحق، يكور الليل على النهار. يكور معنا پټۍ شپې لره په ورځ باندې، پټۍ شپې لره په ورځ باندې، رانغاړي شپې لره په ورځ باندې. نو شپې په ورځ باندې راونغاړي، نو شپه ورځ پکې بنده کړي. ويكور النهار على الليل، اوران غاري ورزي لرا پشپا باني. وسخر الشمس والقمر، كل يجري لأجل مسمى. ريونيتي مقرر پوري روان دي. ألا هو العزيز الغفار، خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها، يعني حواء مرادة. وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج، أستاذ دفارد سارونا پيدا کري دي أتق اسمنا تجوري. يخلقكم في بطون امهاتكم، پیدا کی تاسو په خېټو د خپلو میندو کې. خلقا من بعد خلق، یو تخلیق پس د بل تخلیق نه، یعنی نطفه ده، بیا علقه شي، بیا مزغه شي، بیا اړوکی شي، بیا ورپسې غوښه واغوستولی شي. في ظلمات ثلاث، په دریو تیارو کې. درې تیارې کومه دي؟ ګوره، یو تیاره د خېټې ده، بل تیاره د رحم ده، بله تیاره یو بله جلۍ ده چې د هغې کې دننه ماشوم پروت وي. په دریو تیارو کې پروتی. ذالکم الله ربکم، دا الله دی چې داسې ځونه پیدا کړي دي، ستاسو رب دی. له الملک لا اله الا هو فانا تصرفون، نو کوم طرف ته تاسو ګرځولی کېږي؟ ان تکفرو فان الله غني عنکم، که تاسو انکار وکړئ نو الله ستاسو نه بې پروا دی، یعنی الله ته هیڅ حاجت نشته ستاسو د عبادت. ولا يرضى لعباده الكفر، او نه خوښوي د بندګانو خپلو دپاره کفر. وإن تشكروا يرزه لكم، أو كتاسو شكر داكم أستاسو دفار دا شكر خوخي. ولا تزر وازرة وزر أخرى، أو نشي بارا ولا يبارا ونكي نفس بوجد بلچا. ثم إلى ربكم، بيخبل ربطا مرجعكم استاسو واپسي دا. فينبئكم بما كنتم تعملون، نخبر بكي تاسو دا غصنا جكم تاسو كولين فانجام دا غصنا جتاسو كول. إنه عليم بذات الصدور، بشك الله عليم دي باغس من چه بزرونو کی پت دي. وإذا مثل إنسان ضرن، أو كلا چه ورسيگي إنسان تس تقلب، دعا ربه، نخبل رب رابلي منيبا إليه، چه رجوك ان كيدتا. ثم إذا خوله، يعني پرياد كي يغتا وغرابلي، بيا چه تكلا لري كي بدل كي وتا نعمتا نعمتا داغي سختي پزي. نسي ما كان يدعو إليه، نو یر کی هغه څه چې کوم تکلیف ته دیر الله را بللی و هغه یر کی من قبل و دینه مخکې. وجعل لله اندادا، وګرځي د الله دپاره شریکان. لیدل عن سبیله، دا شریکان یې ځکه جوړ کړي دي چې خلک د الله د لارې نه، د الله د دین نه ګمراه کړي. قل ته ورته ووایه، دې کافر ته ووایه، تمتع بکفرک قلیلا، پیدا واخله به دې خپل کفر باندې لږه غوندې. یعنی د دنیا کې چې ستا کوم څومره وخت دی که نه، دا ډېر لږ دی. دا واله انک من اصحاب النار ام من هو قانت اناء الليل، آیا هغه څوک چې ولاړ دی؟ ګوره دا بره چې کوم ذکر شو که نه، چې وجعل لله اندادا ليذل عن سبيله، او قل تمتع بكفرك قليلا انك من اصحاب النار، دغه بخي که دا کس بخي،
أمن هو أو يا أغسوك قانتون شغطا بدار دي أنا الليل ساجدا فساعتون دشبيكي فسجد برد دي وقائما أو قائم دي والارد دي يحذر الآخرة داخرتنا يريقي ويرجو رحمة ربه أو دخبل رب دا رحمة أميد لري يعني كمن هو ليس كذلك دا داغة شابشان دا جديسي ني قلت ورثوا يا هل يستوي الذين يعلمون آية برابر دي أغي كسان چپوئيگي والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب لكن نسيت خو عقل والا قبلي قلت ورثوا يا عباد الذين آمنوا إذا ما بندگانوا أغي كسانوا اتقوا ربكم تيمان مراوري دين تقوى اختيار كي دخبل رب يعني اطاعت وكي للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة دا أغي چاة پارج با دنیا كي نيكي کرده دا حسنتون داغي دپاره حسنه دا ان داغي دپاره جنت ده وارض الله واسعه نظمك ده الله فراخه ده انما يوفى الصابرون اجرهم بشك پورا اور کولکی صبر کو ان کو تلاوی اجر بغیر حساب به حساب قلت اور تو اني امرت ان اعبد الله ما ته حکم شوز ده الله بندگی وکم مخلص له الدين چې خالص کو ان کې داغه دپاره دین ان عبادت توحید وأمرت لأن أكون من الأول المسلمين إن دي أمتنا ورم بي مسلمان زشما قلت ورتوا إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قصد أخبر ربنا فرماني وكما نزد عذاب دورزي لو ينيريك مدى قيامة دورزي وقل الله أعبد وتوا زد الله بندقي كما مخلصا له ديني چه خالص كون كيم داغ دفار أخبر دين أخبر عبادت فاعبدوا ما شئتم تاسو عبادتك د سچ بخخي دا امر توبيخي ده يعني د بيان پورو پورو شو کنه نبي او الله فرمایي چې د سم خوخي اوس عبادت کوي بيان پورو شو قلت ورته ماشيتم من دونه قلت ورته هو ان الخاسرين اصل تاوانيان ديوالي خلق الذين خلق ده خسروا انفسهم چې خپل زادونه په خساره کې چول دي او اهليهم او خپل کور والا اهل عیال یوم القیامه د قیامت فرض جبله باندې پوه شوې کنه اصل خساره ولو دیوالیه سوک دی چې په آخرت کې تاوانی شو دیوالیه شو د دنیا تاوانونه او دیوالیه کېدل دومره خبره نه ده لهم من فوقهم ذلل چې په آخرت کې سوک دیوالیه شو کنه دا هغه دپاره لهم د دیو دپاره من فوقهم د دیو د پاسه له طرف نه ذلل سوري به وي یعنی د دیو بړستنې کمبلې څه چې د پاسه اغوندي د اور نه به جوړي ومن تحتهم ظلل او دديو د لاندې بم فرش چې ده هغه بم د ور نه جوړي ذالک دا انجام ده فرمای الله دا دی اوس نه مني کنه خبره نسیت د نسیت ټول حق ادا شو نقلی دلایل او عقلی دلایل او پیغمبر چې څه نخې نښانې ټول دیو ته ښودلې هغه وشوې اوس دا هغه انجام ده ذالک معنی څه دا هغه انجام ده یخوف الله به عباده چ الله یرید دین خپل بندگان دی انجام نقصان بچو ساتي یا عبادی ای زما بندگان فتقون زما دنا فرمانی نزان بچکی والذین اجتنبوا الطاغوت او هغه کسان چې ځان ساتل د طاغوت نه یعنی د ګوره الفاظ توکی دی والذین اجتنبوا الطاغوت ان يعبدوها ترجمه وکي والذين نجتنبوا الطاغوت ان يعبدوها پختو کی ترجمه اوکے زانی طاغوت شابش گورا والذين نجتنبوا اگر خرج زانی بچ ساتل دے الطاغوت ر الطاغوت نا نگورا ان يعبدوها ان مضارع سر راغے کنا نو سم نشوا د عبادت کولونه پورتو کې بسنګه او هغه خلک چې د طاغوت د عبادت نه ځان ساتل او طاغوت څه ته وایي هر هغه څوک چې تا د الله د بندګۍ نه بند کړي تشریح موږ څه کړی وه کل رأس فی الضلال د ګمراهۍ هر لیډر طاغوت دی چې د دین نه خلک بل طرف ته روان کړي د دین ځان بچ کړي دا د انسانانو نه وي که دا د پیریانو نه وي دا لیڈر دے سیاسی لیڈر دے کہ مذہبی لیڈر دے چہ سا شے دے وہ تو گور قرآن و سنت تا ستا سر دین سا شے دے قرآن و سنت در سر دی دا واضح دے دا خکار دے دی کس ابہام نشتے دی تو گور چر دی دے بل طرف تخلق روان کردن دا تواغوت دے
وأنابوا إلى الله أو ديو رجوع كده عبادة إلى عبادة الله لهم البشرى نديو ده بارا زير ده فبشر عباد زما بندگان ته زیره ورکا زما بندگان ته د جنت زیره ورکا الذين ته بندگان سوک دي الذين يستمعون القول اغه خلق دي چې په غور سره استماع کوي استماع ستوي په غور سره خبره اوري دل په غور سره خبره اوري قران اوري فيتبعون احسنه نو تابعداري کې داغه د خ جانب تاسو خیال کړئ ما تاسو باندې باندې پکړی وي چې د هر عمل دو جانب وي یو خ جانب یو بد جانب نو زګور د مونږ کولو خجانب وبد جانب كما كمري شابر منس كول خجا الله حكم وكنا منس كوي نو منس كول خجانب دي او منس نكول اي بد جانب دي الله مونږه منه کړو چې سود بد اخلي سودی کاروبار بنه کوي حرام دي نو سود نه غستل او سودی کاروبار نه کول خجانب دي او سود کول او سود غستل او خړل دی بد جانب دي نو دا هر حکم بعضی خلک کې عادت دی چې حکم بیان شو نو دې مخکې د معلومه نه وه طریقه ورته نه وه معلومه د حلال او د حرامو بحث روانو نو د حرامو د ګټلو یو طریقه پکې وښودله شو چې خلکو به پخوا دا کار دسې کوو دا حرام دی نو دې پکې هماغه د حرامو والا طریقه زده کړي وایي زه یو چلخ مې پکې بله مې زده کړو نو دا ښه جانب د هغې اولئک الذین هداهم الله دا هغه خلک دی چې الله ورته هدایت کړی ده راهنمایي کړې ده د څه شي الحق د حق یا د حق لاره یې ورته ښودلې ده وأولئك هم أولو الألباب أو دق خلق أقل من دي أفمن حق عليه كلمة العذاب آغا سڑے بسوك بچكي چه پا غباني خبر دا عذاب پا قيامت کی ثابت شوا واجب شوا چه دے بوس عذاب دور پر کی گی أفمن حق عليه كلمة العذاب دس وس روايه بيا تقدير رو بسا كبل ليس كذلك دا داغا چا پشان دے چا دسي نده چا تا چه دا عذاب سزا وارو ولی شو پا آخرت کی او فرد جرم عائد شو باقاعده عدالت سب فیصله وکي فرد جرم عائد کی نو چې فرد جرم عائد شو دغه مجرم شو نو چې دې مجرم شو نو دې اوس خده او کاغه سوچ دي سينه ده افا انت تنقذ من في النار انقاذ بچکول ته ویل کیږي آیت بچکول شیغه سوک چې په اور ته لاړو یعنی چې کوم خلک د اور مستحق وګرځیده پیغمبر ته الله فرمایته اوس نشي بچکول لكن الذين اتقوا ربهم لكن هغه خلق چې تقوا اختیار کړی د خپل رب لهم غرف د دیو لپاره بالا خانی دی په جنت کې بلند بالا منزلونه بن فوقها غرف دا غي د پاسه نورې بالا خانی دی مبنیه جوړې شوې تجري من تحتها الانهار چې لاندې راغی نه نهرونه بهږي وعد الله دا د الله وعده دغه منزلونه د مؤمنانو سره وعده کړی ده لا يخلف الله الميعاد الله خلاف ورزين كي دخبل وعدي ألم ترأيت قولنا أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه فسلكه منا داخل كري دي دغوبو دغوبو ينابيع بچنوكي وپكويانوكي ينابيع ده ينبوع جمدا ستوي چنه كويان كم زينة چه رسمك نوبروزي في الأرض فزمك كي ثم يخرج به ترجمه كي ثم يخرج به بیار او باسی ردی او بو پزریه بنی زرعا مختلفا الوانه فصلنا مختلفا الوانه چه رنگونه مختلفی سو پکی سور ده سو پکی شین ده سو پکی زر ده سمه یه هیجو بیادا پسلنا وچی یه هیجو وچی یه بس یعنی تیار شی فتراه مصفرا نطبع گوری ده شین کی ده پس ده تکس جل شی سمه یجعله حطاما بیوگر زیر زر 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 بوس ان فی ذالک لذکر آلی اولی الالباب افمن شرح الله صدره للاسلام آیا هغه څوک چې الله کولاو کړی د سینه د هغه د اسلام دپاره فهو على نور من ربه نو هغه په نور باندې دی د خپل رب د طرف نه یعنی سینه والا الله کولاو کړه دین اسلام طرف ته دا د الله نه دعا غواړي چې الله زموږ سینه کولاو کړي دین اسلام طرف ته نو د چا سینه چې کولاو شوه نو دی اوس په رڼا باندې روان دی ده ته نور د ایمان میلاو شو او نور د ایمان چې کله را ننوځي نو په لاره باندې تاسو ته به تیاره کې تللی یې که نه سړي سره بیټري ورسره یي او ښه طاقت والا رڼا یي لایټ ښه مضبوط برابر دی نو بیا څه چلی سړي ته په لاره کې پړی او په مار کې فرق معلومیږي د ونې د بوټي او د ځناور فرق هم معلومیږي او لار ورته پوره پوره ښکاري د لارې وړوکی نه وړوکی شی مو ته ښکاري او غټه مو ته ښکاري لیکن چې رڼا یې کمزورې ده دے پا ہر زیکی پا شک کے دے
کله وته رسی مار ښکاري، کله وته بار رسی ښکاري، کله وته بوټی څاروی ښکاري ځناور دی، کله وته ځناور بوټی ښکاري. او واړه واړه څیزونه خو ده ته ښکاري، نو دی بیا څه وایي؟ یاره چې په وړو وړو خبرو پسې مزه یي، وړې وړې خبرې څه کوئ پرېږده وایي. نو ته سړی تپوس وکړي چا غټې تا سره کم ځای دي؟ وړې خو پرېږدو که نه، وړې به ته مونږ پرېږدو او غټې تا پرېښودي دي. چې کوم غټ غټ کارونه دي د دین، دا خو تا پرېښودي دي. دا ما سره چې واړه واړه راسره دي، نو دا هم راسره نه پرېږدي، نو بیا به څه کوو؟ دا چې عقلمند خلک په دې باندې پوه شي چې سینه اسلام طرف ته کولاو شو، نور د اسلام اوس ورسره دی. تاسو حدیث کې راځي که نه چې نیکي څه شی دی، ګناه څه شی دی. حدیث کې یو ځل سړی راغی، تپوس یې وکړو چې ګناه او نیکي راته وښیه چې څه شي ته وایي. نو وفرمیل البر حسن الخلق والاسم ما حاک فی نفسک وکرهت ان یطلع علیه الناس. نیکی خو ښه اخلاق دی، ښه اخلاق نیکی ده. ګناه څه شي ته وایي؟ ما حاک فی نفسک، چې ستا په زړه کې د هغې نه یو کټک محسوس شو. وکرهت ان یطلع علیه الناس، او دا دې بد ګڼل چې په دې دې خلک خبر شي. چې ته کومې خبرې باندې خلک خبرول نه غواړي، نو دا ګناه ده، دا مه کوه. دا ستا په دې زړه کې دا کټک ولې راځي؟ پوره سمه خبره درته ولې نه ښکاري؟ هغې هغه شي کې فرق نشته، هغه ټیک ګناه ده، ناروا ده. لیکن ستا رڼا کمزورې ده، نو کله تا ته جایز ښکاري، کله ناجایز ښکاري. نو په دې کې دم ته طریقه وښودله باقي ده حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم، چې د کوم شي نه یو ځل کټک راغی، دا د مختلف جانبونه تا ته راښکاره کیږي. نو یو د ته پکې راښکاره شو، تا ولیده د ایمان رڼا څه نه څه برابر وه، دې ولیده چې دا ګناه ده. د نیکۍ په کار کې به تا ته د ګناه والې نه راښکاره کیږي. نو چې په کوم کې راته لږ ګونه کټک پیدا شو، دا پروای دا مه کوه، دا ګناه ده. دا ولې؟ هغه واضح دی که څه شک نشته، ستا رڼا کمزورې ده، ته یې سمې نه. فهو علی نور من ربه. آیا دا د هغه چا په شان دی چې د هغه زړه الله سخت کړی؟ فویل للقاسیه قلوبهم، نو هلاکت دی د هغې خلکو دپاره چې زړونه یې سخت دي. من ذکر الله، د الله د یاد نه. الله یادیږي، ده باندې ساسر نه کیږي، د الله نوم اخیستی کیږي، قرآن لوستی کیږي، دی په خپله لولي، زړه باندې ساسر نه کیږي، اوښکې نه تویږي، زړه نرمیږي نه. نو څه دی؟ دا کلک زړه دی، او دا د الله ډېر لوی یعنی د غضب او د عذاب یو شکل دی چې زړه سخت شي او د الله ذکر ته نرمیږي نه. جمود العین راځي، جمود العین ویل کیږي د سترګو وچوالي ته. خلک مونږ وایي که نه سترګې کلکې دي، کلکې سترګې کومې ته وایي؟ چې د الله د یېرې ته اوښکه نه بهیږي. نو کوم ځای کې چې د الله د یېرې نه اوښکه د سترګې نه ستا نه بهیده، نو ته اندازه لګوه چې زما زړه سخت شوی دی. دې ته یعنی د خپل ځان جایزه په خپله چې اخلي که نه، نو ته ځان خپل انفرادي ژوند جایزه واله چې د الله یاد راځي، کله کتاب لولې، قرآن کریم لولې، ستا په زړه کې څه نرمي راځي که نه راځي؟ ستا زړه کې څه خشوع خضوع پیدا کیږي که نه پیدا کیږي؟ او ستا د سترګو نه اوښکه توی شوه که توی نه شوه؟ نو که دا وشو، نو زړه سخت نه دی، او که دا ونه شو، نو بیا زړه سخت دی. بیا د دې فکر وکړه، غم وکړه. الله نزل احسن الحدیث، بیشک الله نازل کړی دی، الله نازل کړی دی احسن الحدیث، بهترین کلام. حدیث قرآن ته ویل شوی دی، احسن الحدیث بهترین کلام، کتابا متشابها. دا کتاب دی متشابه، یو شان، یعنی په قرآن کریم کې ډیر ځینو کې یو د بل سره مشابه دي، یو شان آیتونه راغلي دي، یو شان حکم په ټولو کتابونو کې راغلي دي. او په دې قرآن کې دننم ډیر شی مشابه دي. د دې نه مراد ورغه متشابهات نه دي چې کوم سورې آل عمران کې بیان شوي دي، چې هغه واضح المعنا نه دي. متشابهات موږ هغه متشابهات نه دي، دا مشابه دي، د یو بل سره یو شان دي، د یو بل سره. نو په فصاحت کې، په صدق کې، په بلاغت کې، په اعجاز کې، او په صدق د مضامینو کې، دا ټول یو شان دي، یو بل سره. مثانی بار بار لوسته کیږي. تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم، تقشعر غونه زیګ زیګ کیږي، اقشعرار ویل کیږي، دا غونه زیګ زیګ ودرېږي. یخته چې په بدن باندې پراته وي که نه، نو کله کله داسې د یېرې د خوف په وخت کې دا یخته نیغ ودرېږي، زیګ زیګ ودرېږي. دا یخته زیګ زیګ غونه، موږ د پښتو کې موږ غونه پې زیګیږي، نو زیګیږي د دینه پوستکی د ده د دې الذين يخشون ربهم، هغه خلک یعنی پوستکی د هغه خلکو نرمیږي
چکم د الله نه یریږي ثم تلین جلودهم بی پوستک نرم شي و قلوبهم زړونه نرم شي الی ذکر الله ذکر د الله ته. حضرت عروه بن زبیر رحمه الله فرمایي چې دی د اسما بنت ابی بکر نوسی دی وایي ما د خپلې نیا نه تپوس وکړو اسما بنت ابی بکر نه چې کیف کان اصحاب رسول الله یفعلون اذا قرئ علیهم القرآن چې اصحاب رسول به څنګه و چې قرآن به لوستی کېدلو د هغوی حالت به څه و. نو هغې راته وفرمایل وی چې هغه به داسې وکړنه قالت کانو کما نعتهم الله عز وجل څنګه چې الله د هغوی صفت کړی دی که نه تدمع اعینهم و تقشعر جلودهم د سترګو نه به یې اوښکې روانې وې او غونه به یې زیګ زیګ ولاړ و دا د یېرې او د خوب کیفیت به و. نو ما ورته وی فقلت لها ان الناس اليوم اذا قرئ عليهم القرآن خر احدهم مغشيا عليه. ما ورته وی چې نن سبا دا په هغه زمانه کې هم دا چلو چې دلته څه خلک دی چې هغوی ته قرآن ولوستی شي نو هغه بېهوشه کیږي. اسماء بنت ابي بكر بزور اعوذ بالله من الشيطان الرجيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم الشيطان الرجيم ده الله پناه غواړم یعنی دا کار نه کیږي د سترګو نه اوښکې روانېږي غونه زیګ زیګ ودرېږي تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم. ابن عمر رضي الله تعالى عنه مبارک راضي چې دی په لاره باندې یو ځل روان و اهل عراق نه یو کس دی عراقي او هغه په ځمکه باندې ګرځېدلی پروت دی خلک پرې راجمع شوي دي. نو دی ورغی چې ما بالو هذا دا په دې سړي څه چل شوی دی. نو هغې ورته وی چې انه اذا قرئ عليه القرآن او سمع ذکر الله سقط دا چې کله د قرآن آیت ورته ولوستی شي آیتونه یا د الله ذکر دی راغورځېږي. ابن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایل انا لنخشى الله ولا نسقط موږ د الله نه یریږو خو موږ راغورځېږو نه موږ خو موږ نه راغورځېږو. او بیا وفرمایل ابن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایل چې دا ولیکېږي ان الشیطان لا يدخل في جوف احدهم ما كان هذا صنيع اصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. وی شیطان د یو کس په خېټه کې دننه ننوځي او دا کارونه پرې کوي او دا طریقه دا د رسول الله صلى الله عليه وسلم طریقه نه وه. ابن سیرین رحمه الله یو ځل چا وویل ابن سیرین ته وی چې کوم خلک د قرآن د لوستو په وجه ورته قرآن واوري نو هغه څه کیږي راغورځېږي او بې هوشه شي او نن سبا پکې بل وایه وجد پرې راځي. نو بیا څه کوي د لاسونو خپې هم وهي و دا بروزې د جومات قالینونه ټول اسمان ته رسېدلي چت ته لګېدلي یو دا ولې د الله خوف راغلی دی حق هو حق هو خدای خبره څه شی وایي. نو هغې وی چې خلکو باندې داسې بې هوشي راځي ابن سیرین ورته وی راځه زما د دیو چیلنج دی چیلنج څنګه دی وی چې زما د دیو په منځ کې دا خبره شوه چې دی به په چت باندې بره اوچت کینو اوچت او خپې به ورښکته کته راځوړندې کړو او موږ به ورته لاندې نه قرآن ولولو ټول قرآن دا الف الحمدلله والا تر د والناس پورې. نو که دی راوغورځېده موږ د ده صدق به تسلیم کړو وی دی په جومات کې دلته په قالینونو باندې په پستو په سوځېدو باندې راغورځېږي دی دې دغسې در وغورځېږي زموږ بهته ومنه چې دی د الله نه یریږي. نو دې ځای کې د مؤمنانو حالت د قرآن د اورېدو سره دا بیان شو ثم تلین جلودهم بیا پوستکې نرمېږي عین عاجزي اختیارېږي و قلوبهم زړونه هم نرم شي الی ذکر الله ذکر د الله د یاد نه ذلک هدى الله دا د الله هدایت دی دا احسن الحدیث يهدي به من يشاء هدايت کوي په دې سره هغه چاته چې خوښې شي و من يذلل الله او څوک چې ګمراه کړي هغه لره الله فما له من هاد نو نشته هغه دپاره هیڅوک هدایت کوونکی افمن یتقي بوجهه سوء العذاب آیا هغه څوک تاسو ګورئ که نه قیامت منظر دی آیا هغه څوک چې ځان بچ کوي د اور نه په خپل مخ باندې مخ باندې څنګه بچ کوي لاسونه ځان له په اور کې سوځي نو هغه هلته مشغول دي دی په دې مخ باندې دا اور اخوا دیخوا اړی دي ځان نه آیا دغه کس یوم القیامت د قیامت په ورځ یعنی او کمن هو لیس کذلک دا د هغه چا په شان دی چې هغه داسې نه دی وقیل للظالمین او ویلی به شي ظالمانو ته ذوقوا ما کنتم تکسبون اوسه کوئ تاسو
بدل دا غصه چې کوم تاسو کول تاسو چې کوم ګټه کړی دا کذب الذين من قبلهم تکذیب کړو هغه کسانو چې دیونه مخکې تیر شوی دي کفار مکه مخکې فاتاهم الله فاتاهم العذاب من حيث لا يشعرون من حيث لا يشعرون چې دیو غافلو غافلون عن العذاب او الله په عذاب راوستو فازاقهم الله اوس ما الفرق بين زاق وازاق یو دی زاق بل دی ازاق زاق ویسکو او ازاق نه ته پښتونه شوې لګره ور ویسکو ور ویسکو ازاقهم الله یعنی بل چا ول عذاب ورکو وسکو د پخپل وسکو او ازاق واقعی ته اردو خپ ویږي چې پښتونه دې څنګه وړه فازاقهم الله الخزي في الحياه الدنيا نور وسك والله ديوتا شرمندگی ورسوایی په دې نزدې ژوند کې ولعذاب الاخره اکبر او د اخرت عذاب ډېر لوی دی ولو كانوا يعلمون کچو ته دی پوی دی ولقد ضربنا للناس في هذا القران من كل مثل او یقینا بیان کړی دی موږ په دې قران کې من كل مثل هر قسم مثالونه د سره لپاره ګوره وړوکی شی دی که لوی سیز دی چې څه قسمه مثالونه دی موږ بیان کړی دی د سره لپاره لعلهم يتذكرون جدي نسيت قولي واخلي بويش بخبره قرانا عربيا غير ذي عوج دا قران دي عربي جبكي قرانا عربيا غير ذي عوج دي عوج فكي نشتغور ما الفرق بين العوج والعوج عوج ستوي معنوي كو غواله او عوج حسي كو غواله د ديوال كو غواله د ستني كو غواله وغيره لعلهم يتقون دي ده پارچ ديو بچ کی زان د کوپرو د تکذیبنا ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون دلته الله تبارک تعالی مثال بیان کړی دی مثال د څه بیان کړی دی چې کوم خلق د الله نه بغیر د بل چا بندگی کوي د بل چا بندگی کوي او هغه د الله سره شریکان جوړ کړی دي نو تاسو یو مثال په ذریعہ باندې دا اجزا کوي یو سړی دی او هغه د یو کس نوکر دی غلام دی نوکر دی او دا یو کس نه دی دا ډېر شی دی د پنځو شپږو لسو نوکر دی یعنی د نوکر یو دی او بس ډېر دی مشران اقاګان مالکان ډېر دی او دا ټول داسې بدتمیزه غونې او کج خلقه دي اخلاقي لحاظ سره ډېر بېکاره خلک دی او دی یوازې نوکر دی د یو خبره مني د بل به مني دا ټول او بل یو کس دی چې هغه د یو کس غلام دی او د یو کس نوکر دی دا دواړه برابرېدی شي دا هېڅ په اسانه ژبه کې مشرکانو ته دې خبرې د پوهولو یو مثال دی فرمایي ضرب الله مثلا رجلا بیان کړی دی الله مثال د یو مثال یې بیان کړی د چا رجلا د یو سړي فيه شركاء چې په هغه کې شریکان دي ډېر متشاکسون دا متشاکسون لفظ راغلی دی کنه رجل شاکسون شاکس ویل کېږي اذا کان سیء الخلق چې کله بدخلق بد اخلاق وي نو هغه ته شاکس ویل کېږي او شکسا او شکاستون د دې مصادر دي د دې معنا ده مخالفت کول جګړه کول سختی کول بد اخلاقی بے مروتی دا ټول د دې شکیس لفظ معنی دي متشاکسون بد خلق او رجلا سلم لرجل او بل سړی د چاغه خالص د یو کس غلام دی هل یستویان مثلا ای دا دوه برابر دي شي په حالت کې نشي برابر دي الحمدلله بل اکثرهم لا يعلمون انك ميت وانهم ميتون انك ميت بشک ته به مړکیږي وانهم ميتون او دیوب مړکیږي الفاسدي انك ميت ميت ستوي مړیته نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله فرمایي ته به مړکیږي وانهم ميتون او دیوب مړکیږي اوس وایي ته حیاتیان یې که مماتیان یې وینه حیاتی نه مماتی دا بحث ته کوم ځای نه راوړو دا بحث ته کوم ځای نه راوړو انبیای کرام د دنیا نه وفات شوی دی انک میت و انهم میتون
وفات شوي د دنیا نه تلی دی او د دنیا نه چلاړل کنه وفات شو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک الله فرمایلی غزوه احد کې چې کله پروپاګاندا وشو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو شهید شو نو دا دغه شو کنه پروپاګاندا شو خلکو منلی و کنه و منلی او چې کله وفات شو رسول الله صلی الله علیه وسلم د دین مخکې د غزوه احد دی واقع نه پس الله ایتونه نازل کړو کنه وما محمد الا رسول افا ام مات او قتل یعنی په دې دوړو کې یو راځي کنه کدا چرته مړ شو په خپل مرګ باندې یا قتل کړی شو نو انقلبتم على اعقابكم تصدیق شو د الله له طرفه راغی کنه وفات کیږي به وفات کیږي به او چې کله وفات شو رسول الله صلی الله علیه وسلم او عمر فاروق ودرېده که چاووی چې رسول الله وفات شوی دی سر به ترې کټ کړم رسول الله به نه وفات کیږي دین به غالب کوي یو جذباتي انداز کې لګیو تقریر یې کوو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په خپل پټي کې چرته وو چاوته اطلاع ورکړه په منډه منډه راغی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مخ مبارک نه هغه چې کوم صادر پرې پروت هغه اوچت کو په دې تندي باندې ښکل کو او فرمایل په تا باندې همدغه یو مرګ راتلو بل مرګ به په تا نه راځي ستا همدغه یو مرګ و او هغه تا ته میلاو شو بس او بیا آیتونه ولوستل د عمر په خوا کې افا ان مات او قتل انقلبتم على اعقابكم د دې مسلې اختلاف دا په دین کې خامخا یو موضوع راایستل نان ایشو نه ایشو جوړول پیغمبران د الله سره ژوندي دي څنګه ژوندي دي نو څنګه کما یلیقو بشأنه تا ته د دې عالم برزخ د سزاګانو کیفیت معلوم دی سوا د هغې نه چې کوم کیفیت د الله پیغمبر مونږ ته بیان کړی دی یا په قرآن کریم کې کوم اشاري شوي دي تا ته پته شدي سره به څه کیږي دا ژوند څنګه دی شهیدان ژوندي دي څنګه ژوندي دي نو پیغمبر هم ژوندی دی البته دا خبره بار بار راغله چې د پیغمبر جسد خاورې نه خرابوي روغ پروت وي نو د حیاتي او مماتي د دې دا راته ووایه چې مونږ ومنو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم حیات دی تاسو وایئ کنه په دنیا کې چې کوم مشکلات او مسئلې جوړېږي د دې بحثونو نه مونږ ټول ووایو رسول الله حیات دی صلی الله علیه وسلم اوس به څه چلیږي چې حیات دی نو ته د هغه خلیفه نه شي کېدی اوس په خپله موجود دی پیغمبر بعض ځایونو کې خلکو کرسۍ خالي پرېښي چې دلته به څوک تاسو به ذکر کوئ درود شریف به وایئ او رسول الله صلی الله علیه وسلم راځي دلته په دې کرسۍ باندې کینی ډېره مزدار تاسو به دلی ډېره مزدار کرسۍ پرته ما لیدلله دومره ښایسته کرسۍ مې په ملتان کې لیدلله د یو پیر صاحب په دربار کې چې زما زړه وشو چې په دې کرسۍ زه لږ ساعت کینم دومره ښایسته کرسۍ دومره مزداره صوفه لایټونه مخامخ په دې رسول الله صلی الله علیه وسلم راځي نو څو کال مې دین تللی و هلته هغه هغه ځای باندې چېرته ناست و په کرسۍ نو هغه په ډېر راپاسولی و چې دا خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم کرسۍ ده نو هغه بس غلی شو لږ ساعت پس چې دی مانځه ته مخکې شو نو ورته وایي چې مرۍ د سړی را روسته کړی را روسته شي بیا ده به هغه وایي چې ولې رسول الله راغلی ده ته مانځه ته مخکې کېږي نو ته لږ ساعت دپاره د عقل نه کار واله چې ته د حیات ومنې حیاتي شو زه تا تسلیم کو نو مرګ خو راغلی دی په رسول الله صلی الله علیه وسلم د مرګ نه پس په خاورو کې خښ شوی دی تدفین شوی دی درې ورځې نبی کریم صلی الله علیه وسلم پروت دی جسد مبارک صحابه کرام ناس دی رسول الله صلی الله علیه وسلم لا خښ شوی نه دی صحابه کرام په ثقیفه بنو ساعده کې ناس دی اول خلیفه جوړی ذکر درې مخکې په تفصیل سره تیر شوی دی تاسو ته بیان دی نو خلیفه ولې جوړی رسول الله وفات دی ځکه خلیفه جوړی چې رسول الله وفات نه دی نو خلیفه ولې جوړه د غیر ضروری بحث دی د پیغمبرانو ژوند څومره چې مونږ ته ویلی شوی دی جسد مبارک خاورې نه خرابوي دا الله سره ژوندي دي چې څه انعامات الله ورکوي هغه ورته ورکوي څنګه دی دا کیفیت تا ته معلوم دی چې ته لګیې په دې باندې مناظرې د کتابونو حوالې یو ځای نه کتاب نه بل ځای نه د بل ځای نه او په دې خپل ټول وخت خراب کو دا وایي دا چې تا مناظره وګټله یا دې وبیلله او بل وګټله کم یو هم چې وګټله د دین څه فایده وکړه
اسلام تصف پیدا ملاو شو ستا پا علم کی سشی اضافه شو دا چکم علم تا تا ملاو شو دا دی پا نتیجه کی تا تا سم ملاو شو تو جدل تا کینه و دا صرف و دا نحوی یو کتاب راوالی او استاز تا کینه و سلک سی ازدکنو دا قرآن کریم دیر زیونو بتا تا حل شی سلی ازدکنو دا حدیث و مطالعه دی وکرا دا قرآن دی وکرا تفسیر دی وکتا بحث و مباحثم پا یو موضوع با دی وکرا سشیر تا ملاو شو حیاتی و دا مماتی مناظره دی وگتلا تا تسمع لو شو دین اسلام خپل کی ان الدین عند الله الاسلام او پدی فضل خبرو باندې چرته چاسر مناظره ونه کی پدی باندې خپل وخت چرته ضایع نه کی د دې اختلافات په نتیجه کې خو امت ته نقصان ورسېد د دې مناظرو په نتیجه کې حافظ عبدالرحمن وی کړ د بریلیو دیو باندې جنگم دا انګریزی جات دی چې افریقا او چین یو کړی و کاروان یاد لري دا غی کاروان مسافر یې کم کاروان چې افریقا او چین یو کړو امت واحده امت واحده زه خو ستاسو سره د دیوبندي او د بریلوي اختلاف هم نه منم او زه خو ستاسو سره د حنفي او د مالکي او د حنبلي او د شافعي اختلاف هم نه منم دا خو یو امت دی تا په څلورو جماعتونو کې ولې تقسیم کړی دی دا د حنفیانو مذهب دی دین دی جوړ کړی دی کنه او بیا فرقې دی جوړې کړې دا یو فرقه ده دا دیوبندي فرقه ده دا بریلوي فرقه ده او دا سلفي فرقه ده او دیسه وسره نور نمونه ته واخله ډیر شي فرقې دی فرقو ته تا په دې څه فائدہ وکړه سوا د دې چې دین دی تقسیم کو دین دې سکو تقسیم کو خلکو ته وایو کنه جماعت اسلامی ته راشي دیوبندیم په کې زشت لري د بریلیم په کې زشت لري د سلفیم په کې زشت لري ځکه زمو خول دغه شان محدود نه لري څومره چې ستاسو را دي محدود خول دی چې دیوبندی نه نشي ورتلی وته چې بریلوی نه هلته نشي ورتلی چې سلفي نه رفل دین وامین بالجهر نه وي د نشي ورتلی سلفیانو ته که ورتلی شي نشي ورتلی دا اسلامي تحریک دی دې ته راځئ هم په دې کې خپل ژوند تیر کړئ نو ټول پکې زیشته دی دا ټول را جمع کېږي نو په زور امین وې که روبې راځه دلته دې زیشته دی دا صرف ان هذه امتکم امه واحده دې امت واحده ته چې کم کم نوم نقصان رسولی دی هغه نوم غلط دی هو سماکم المسلمین الله ستاسو نوم مسلمان خوده ده مسلمان انك ميت وانهم ميتون ده حياتو ده مماتي مناظره لعنت ولګي په دې مناظره باندې په دې وخت ضایع کول باندې چرته خپل وخت په دې خبرو کې ضایع نه کوي البته علم پوره زده کوي علم پوره زده کوي مسله چې حقیقت څه ده ثم انكم يوم القيامه بیا تاسو د قیامت ورځ عند ربكم دخبل رب سره تختصمون جګړه وکوي یعنی موهق او مبتل ظالم او مظلوم په جګړه کې یلته فمن ازلم من سوق دړي لوی ظالم مين من دا غچانه کذب على الله چې دروغ وتړي په الله باندې وکذب بالصدق او دروغ جن وګړي ګوره کذب على الله او کذب بالصدق سفر دې کذب على الله جی څنګه وای بل وای دروغ وی په الله باندې دروغ مطلب څه دی ګوره کذب علی الله یا قال علی الله د دې معنی بس چې الله سره راشد دی دا دروغ په الله باندې وتړل دروغ وتړل وای نه دروغ وی په الله باندې الزام بهتانی ولګو وكذب بالصدق او دروغ جن گنل گوره یو دروغ ویل پا اللہ بانی یو دروغ جن گنل نسبت دا دروغ کول از جاہو کلچ راغلی دا غدتا علیس فی جہنم مسول للکافرین آیا نشتر پا جہنم کی یو کافی ٹکانا دا کافرانو دا پارا دیتا استفامی کبی ہوئی کبی استفامو تا ہوئی استفامی تقریری استفامی تقریری یعنی شتره شتره ولی شتره والذی جاء بالصدق وصدق به والذی جاء بالصدق وصدق به وگو تکی دیگا والذی او اغا هستی جاء بالصدق چی رات لی کڑی دی پا صدق باندی سمانا بی چی راوڑے دی صدق صدق نمرا سرے قرآن راوڑے دی توحید راوڑے دی او بل وصدق به او اغسوک ومن
صدق به یعنی ومن آمن به او هغه چا چې په ایمان راوړی دی نو چا چې صدق راوړی دی قرآن چا چې په ایمان راوړی دی اولئک هم المتقون دغه خلک تقوادار دي لهم شتره دیو د پاره ما یشاءون کوم څه چې دیو غواړي ذلک جزاء المحسنین لیکفر الله دلته ګوره اولئک هم المتقون لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا كم بدترين عملون ديو كري دي الله ده ديو ده حساب نغ ساقط كي دلتا الله تبارك وتعالى چه بندگان تا أجر ورکي كنا دا كار اكرا ده كنا چا قرآن را وڑه ده چا پی ایمان را وڑه ده اس برا ديو انجام سي ده ديو نبا الله اغا بدترين كارونا چه كم عمال ديو كري بات ساقط كي ليكفر الله عنهم كفاره نو كفاره موږ څه ته وایي جي كفاره څه شي ته وایي ګناه ختمول په څه باندې په نیکۍ باندې دې ته کفاره وایي موږ لکه کفاره ورکړه د روژې کفاره د منځونو کفاره د قسم کفاره په حج کې دې څه ورانې وکړو واجب دي پرېښودو نو د هغې کفاره نو دا څه شی دی د ګناه یو کار شوی دی یو ناروا کار شوی دی هغه پې ختموو دا نیکي کوو دې ته تکفیر کفاره ویل کېږي چې دې لپاره چې لرې کړي الله ردیو نه اسوأ الذي عملوا بد هغه کارونه کوم چې دیو کړي دي ویجزیهم اجرهم او دیو ته بدله ورکړي د دیو د اجر بأحسن الذي كانوا يعملون سمرد بأحسن الذي كانوا يعملون يعني ده ديو ده بهترين أعماله في حساب بني مديو تأجر ملاويكي أليس الله بكاف عبده آيا الله نري كافي الله نري كافي عبده ده خبل بنده ده پارا كتا اعتماد وكو كنا توكل لي وكنا الله كافي ده ويخوفونك بالذين من دونه أو ديو تأيري ده أغي كسانونا چې د الله نه سوا دي په بوتانو دی یری د قبرونو نه دی یری د مختلفو توهماتو نه دی یری ومن یضلل الله فما له من هاد او څوک چې الله یې ګمراه کړي نشته څوک هدایت کوونکی هغه ته ومن یهدی الله فما له من مضل الیس الله بعزیز ذی انتقام عزیز عزیز فی ملکه ذو انتقام من اعدائه د دشمنانو نه ولئن سألتهم من خلق السماوات والارض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله تي تبوستي وكي چه دار طول رسز بك واسمان چا پیدا کرنو يا الله وطوه دا تاسو چرا بلي دغس دي دا تجي كم سرا بلي دا الله نبغير دا سدي إذا رادن يا الله بزرين كچرت الله ما تزرر رسول وغاري هل هن كاشفات زره آيا ديو دا الله رسول شوه زرر لريكولشي او ارادني برحمه هل هن ممسكات رحمته يا مات الله سر رحمت راك ولغړي اي ديو دغه رحمت بند ولې شي چې مال مات ميلاو نشي قل ارتو ويا حسبي الله بلي سوق نشته الكافي دې زما لپاره الله عليه يتوكل المتوكلون ما نه وکي داړه دي اوسيږي په دبان داړه اوسي دونکي د توکل معنا داړه والے قل يا قوم اعملوا على مكانتكم قل هو يا قوم ازما قوم اعملوا على مكانتكم عملكم يخبل زيباني يعني يخبل الطريقه باني اني عامل فسوف تعلمون بشك ز عمل كون كي ما زرد جتا سب پوشي پو بشي پچا باني فسوف تعلمون من ياتيه عذاب يخزيه ترجمه اوكي جي شاباش زرد چې تاسو به وپېژنئ هغه څوک چې رب شغت عذاب یخزیه چې رسوا به کی ویحل علیه او نازل به شي په هغه باندې عذاب مقیم عذاب مقیم معنی څه ده عذاب دائمی انا انزلنا علیک الکتاب بیشک نازل کړی دی موږ تا ته کتاب بالحق په رښتیا په حق فمن اهتدا فلنفسه چا چې هدایت قبول کړ د خپل ځان دپاره دی ومن ضل فانما یضل علیها او څوک چې ګمراه شو نو گمراهی و بال بم په دباندی و ما انت علیهم بی وکیل او نیت با دیوبانی حفاظت که ان کے رقیب ذمہ دار اللہ یتوفى الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها فیمسک اللتی قضا علیها الموت ویرسل الاخرى الى اجل مسمى
کچار دی آیت صحیح ترجمہ وکڑا نو انعام بہت ملاوی گی دیکھو اللہ یتوفی الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها قرزیت اللہ علمہ کرنا الوسطون اجدکی ترجمہ اللہ یتوفی الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها فَيُمْسِكُ اللَّهُ فَيُمْسِكُ الَّتِي قَضَى عَلَيْهَا الْمَوْتَ وَيُرْسِلُ الْأُخْرَى إِلَى أَجَلٍ مُسَمَّى ترجمه اوكي فخوب ده غير نفسكي في منامها خوب دي څه مطلب شو؟ څوک چې ودی نو هغه نه یې مړ کړی. هغه ټیک روان کړه سوچ په وکړه. وایي بل څوک وایي. په خوب کې څه؟ نه نه خوب یو خو نه خوب نه څه؟ وای ساق نه نو په خوب کې څه شی دلته والتي لم تمت فی منامها شابش شابش ها او ورپسې بیا فیمسک التي قضا علیها الموت ګوره شاباش ځکه دغه نه شو چې یو کس پولیټیک نه کو خلاصه څه ده ګوره خلاصه واورئ ول د ترجمې بیا وروسته زده کوي چې الله نفسونه وفات کوي کله چې مرګ نېټه مقرره ده چې اجل یې راغی یو مړ کوي او کوم نفس چې لا اوسه پورې مړ نه دی نو د مرګ یو نظاره ورته ښیي په خوب کې دا خوب څه شی دی دا مرګ دی که نه خوب هم مرګ دی نیم مرګ دی که نه روحانی طور سره سره د مرده نیم ژوند دی نو په خوب کې وجنی نو په خوب کې مړ کی نو د خوب ولا پر سړي دی چې کم چا باندې فیصله شوی په خوب کې جو ساتي وادي ستو را پانسي او چې کم چا باندې فیصله نه شوی جو مړ کړه یو په خوب کې لیکن بیرته را پاسو را پاسې اوس پوه شو اوس ګوري الله یتوفل انفس حین موتها الله وفات کی نفسونه یعنی روحونه اخلی حین موتها په وخت د مرګ د دې نفسونو کې ولتی لم تمت او کم چې لا اوسه پورې مړ نه دی کم چې لا اوسه پورې مړ نه دی فی منام ها په خوب کې وجني نو دا هم ستا دی د مرګ یو نمونه ده فیمسک التی نو ایساری هغه نفس قضا علیه الموت چې د مرګ فیصله پرې شوې ده نو سره بدن ته واپس نه کی ویرسل الاخرى او بل راولیږي کم چې لا فیصله به د مرګ نه ده شوې الی اجل مسمن ده یو نیټې مقررې پورې ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون بیشکه په دې کې نښې دي د قدرت د الله د وحدانیت د الله لقوم یتفکرون دپاره د هغې قوم چې هغوی تفکر کوي غور کوي یعنی په معامله د قیامت کې ام اتخذوا من دون الله شفعاء آیا دوی جوړ کړي د الله نه سوا نور سفارشیان قل تو ورته وایا اولو کانو لا یملکون شیئا اگر که دوی څه اختیار نه لري د څه شي د شفاعت ولا یعقلون د شفاعت خبره تفصیل سره شوې ده او دوی عقل هم نه لري چې هغوی نه پوهېږي هغه شریکان هغه بوتان چې دوی د هغې عبادت کوي قل تو ورته وایا لله الشفاعت جميعا د شفاعت ټول حق د الله سره دی د هغه په اجازت به کیږي له ملک السماوات والارض د هغه دپاره بادشاهي د اسمانونو د ځمکې ده ثم إليه ترجعون بيا بتاسم دي اللاتة واپس كي